په افغانستان کې د هیلو کړکې په نوم د معترضو ښځو غورځنګ د طالبانو له بند نه د میرمنو د حقونو د یوې فعالې منیژه صدیقي خوشې کېدو په غبرګون کې ویلي چې د دغې فعالې په اړه خوشې کېدو د دوی مبارزه پای ته نه ده رسېدلې. منیژه صدیقي تیر کال د اکتوبر په میاشت کې د طالبانو د استخباراتو لخوا د طالبانو د مشر ملا هیبت الله اخندزاده د عکس ته اور اچولو په تور ونیول شوه او په یو نیم کال بند محکومه شوه. موږ ښځې د خپلو حقونو ترلاسه کولو لپاره خپل مبارزې ته دوام ورکوو او طالبان نشي کولی چې د ښځو په بندي کولو سره زموږ غږ خاموشه کړي. افغان ښځې اوس په خپلو حقونو باندې پوه ده او دا یو مبارزه ده چې موږ انشاءالله دا مبارزه به وګټو. لبل پلوه د طالبانو حکومت د عدلیه وزارت په یوه اعلامیه کې ویلي چې د دوو سیاسي ګوندونو او 15 اویا مدني ټولنو ادارو مسؤلینې چې د تیر 1402 لمریز کال په اوږدو کې د دغه وزارت د ادعا له مخې غیر قانوني فعالیتونه ترسره کړي وو امنیتي ارګانونو ته معرفي کړي دي. د عدلیه وزارت د ټولنو او ټولنیزو بنسټونو ریاست په 1402 هجري لمریز کال کې د هیواد په کچه د سلګونو ټولنو د فعالیت څارنه او ارزونه کړې ده. د دې په پایله کې دوه سیاسي ګوندونه او د لغوه شویو ټولنیزو او خیریه بنسټونو په شمول 15 اویا ټولنې چې په غیر قانوني بڼه او د فعالیت جواز څخه یې پرته فعالیت ترسره کوه مشخص شوي دي. دغه راز په دا اعلامیه کې لیکل شوي چې د عدلیه وزارت له هغو 19 خیریه بنسټونو چې په کارونو کې نیمګړتیاوې او د اصولو خلاف کار ترسره کوو ژمنه اخیستل شوي چې خپل فعالیتونه له اصولو سره سم پر مخه یوسي او 19 خیریه بنسټونه چې په ټاکلي وخت خپل جوازونه نه ونوي کړي لغوه اعلان شوي دي. د طالبانو حکومت د عدلیه وزیر عبدالحکیم شرعي څو میاشتې مخکې ویلي وو چې په هیواد کې د سیاسي ډلو د فعالیت په اړه شرعي اساس نشته او د حزب د ټکي کارول هم جرم بللی وو. د سیاسي احزاب شتون په اسلامي لحاظ څه مشکل نه لري او د مدرن او عصري دولتونو یوه برخه ده. که سیاسي احزاب شتون ونه لري ټولنه د استبداد او اختناق او دیکتاتوري خواته ځي. حزبونه د حکومتونو د کړنو مراقبت او نظارت کوي او خپله سیاسي پروګرامونه وړاندې کوي او د خیر په کار کې مسابقه کوي. د طالبانو سرپرست حکومت حزبونه او اجتماعي نهادونه دې دپاره محدودیې لغوه کوي چې دوی دپاره په سیاسي ډګر کې هیڅ رقیب او منافس وجود ونه لري. په افغانستان کې واک ته د طالبانو د بیا رسېدو د مخه د جمهوریت په دوره کې نږدې او یو پورې لویو او کوچنیو سیاسي ګوندونو او د میرمنو حقونو په ګډون په سلګونو مدني او خیریه ټولنو فعالیت کوو. خو اوس یوازې د طالبانو تحریک دی چې ټول واک یې په انحصار کې دی. احسان لاریوزی، امریکا غږ، واشنگتن.